کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت بیان مشورو کرو او ما دا تویریو چکل دا نبوت نبی علیہ السلام دعوان کو اللہ نبی و رسول رولے گا نو بازی بازی کسان با مسلمانی دلو و بازو با مخالفت کو اکثر مخالفت کو جگل جوڑے شوے او دیر کمزوری صحابہ کرام چیغی غلامانو یا وینزی وے اغی سر ظلمون شروع شو تر دی حد پوری چی دا بازی سر دمر ظلمون شو چی دا غی واقعات و دا غی داستان ویلم گران دی خود حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یوزل نبی علیہ السلام تعرضو کو دا آغا وقتو چی نبی علیہ السلام پا دار ارقم کے پٹ تبلیغ کاو دار ارقم دا صفا دا گنڈے سر اخوا کے یو صحابی دی حضرت ارقم رضی اللہ عنہ دا آغا کورو دا آغا پا کور کے بناستو و پٹ بے خپلو مرگرو تا دین خواو دعوت بے ورکاو او چی سوک با مسلمان دل نو پت براتلل دا کافر و دمر زور و چی خکارا چا دا کلمه نم نشواغش ده تقریبا یو کم سلویخ تو تا چی دا مسلمانان و تعداد و رسید نو حضرت ابو بکر صدیق نبی علیہ السلام تعالو کو دا اللہ رسول بار و تل پکار دی کلاو دا کار شروع کو نبی علیہ السلام پی زلنو اگر لک صبرو که زباغ کوم چه ما تا اللہ فرمائی چه اللہ نیویلی نکو و ابو بکر صدیق لک شو نو نبی علیہ السلام سرا صحابہ و باروات او دا بیت اللہ پا مخ کی ادرے دلو حضرت ابو بکر صدیق اعلانو کو دا کلمی دا توحید اشہدو اللہ الہ الا اللہ چه دا اللہ نما سوا بل رب نشتا بل خدای نشتا اگر خو شرک کو دا اللہ نما سوے نور و خدایانو تسجدے کو لے یو بودے دا باران دا پارا مقرر کرے باران سوال بے داغا نہ کہو بل بودے دا بچو دا پارا مقرر کرے بچو سوالو نہ بے داغا نہ کول بلے دا مال او دا دولت دا پارا مقرر کرے دا مال او دا دولت سوال بے داغا نہ کہو بلے دا تجارت دا پارا مقرر کرے چی تجارت کے بکامیابی ردن حاصل ہو دا بقہر دا خدا اختخلکو علکہ دا طول کارون دا چا دی دا دا اللہ دی گوالے بچی بام خدای نا گوالے مال دولت او پا تجارت کے گٹا عرص با دا اللہ نا گوالے اور روک صحت بام دا اللہ در گئی اسم دا باز خلقو دا زیارتون متعلق دا قید دا علکہ دا زیارت دا زم دانی بام خکے گی دا دا دانو سپیشلسٹ دی او دے بل زیارت دا زم دا دا بادو داکٹر دے دل چلال شم بعد بمخکی گی تا خالت خبری زیارتونو لطلل پخپل زیخد اخو بوتانو اغیر لطلل گناہ و شرک و کفر و زیارت لطلل آغسے ندا دل زیارتونو متعلق پخپل نبی علیہ السلام فرمائی یو وقت کے حکم کریو وی زیارتونو لبا نزے لکا خلقو با پا زیارتونو کدھا گناہ کارو نکول او شرکی کارو نبے کول امدقا چل بے کول لکا لازمون خلق چوس کم کارو نبا پنجاب کی خصوصا کئی سجدے بے وطا کولے اسم پنجاب کی زیارتون دا خلق سجدے گئے دا قصہ شروع ورنو نبی علیہ السلام میں بالکل با زیارتون لنے دے نو چکر اب یا دا خلقو اگا تربیت شو او دا خلقو ذہنی سوچ برابر کا نبی علیہ السلام مبارک نبی علیہ وطا اعلانو کو نہیتکم عن زیارت القبور علا فضورو ہاں تاسو ما دا قبرون دا زیارت نمانے کرے وے لکا تاسو با جاہلیت رسمون پک رواجو اس برابر شو قصہ سمشوا نو اس اجازت تے کتاسو زی زیارت دلاب شے تلی تا خیرت را یاد ای لنیکان و خلق و قبرون و لیا زیارتون لطلل لشریعت مطابق دا جائز دی دا منع ندا خونو دا سے خوبا نکے کہ دا بات خکی او دا دانی خکی دا زیارت او دا زیارت بچی ورکی او دا لبا دو غوٹے ورکی درابو لنو دو زامن بدی کی گی او کدرے دی ورکی درے زامن بدی کی گی دا پاکی شریعت کی گناہ دا دا عرص خیر و شر دا چا پلاس کی دی دا اللہ پلاس کی دی دا با خدای را خواہ
وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ بِدُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ بِكَ ضَرَر دَتَوْرَ سِ ور حسر دے عربی کے حسر و توی حسر مضبوط جملہ دا ضرر دتاور سی کی پمال کے پ بدن کے پ بچو کے دانا ور خیجی تبراشی تکلیف راشی فلا کاشف له الا هو معنا دا چ بے دا اللہ نہ بل سو دا تکلیف نشل دا زیارتون آنے کان خلق چی دی جمدیو او دی با محتاج چی دی بچانا سوال خو دا چی توی چی دانی را لخکی دا دانو والا زیارت چی بیمار بشو دانی برا خطے زان لبے پخ پلے دانی جوڑو لکی خدای توی سوال خو دونا سوچ زمون نشتا ویدے زمداری اغشتے لب پا من دانو اخ خدا اے پاک اغا سیزون رواج دیکن اغا ششتا زناسا او دل ازم بعد با می خکیگی دا نیک سالے بزرگ و مند زیارتونو بد بنوے توحید بنکے دا نیک سالے خو کپر دا با باد رالل نو دی بچا لیتا یا بے ڈاکٹر نے علاج کو یا دا حکیم نے یا بے لوے اللہ تا چگوا اللہ نے بے سوال کو وَن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ مؤکد جملہ دا تاکیدی او حسر دے پکے چی کم خیر دا تا اللہ رسول غاری سو کدر نشے خواد ہو مالک دا خیر او دا شر اللہ دے بندہ مالک دا خیر و دا شر نہ لے شریعت مطابق لارشا بالکل نبی علیہ السلام با پخبلا دا بقی مخبری تا او دا حد شہدائی وحد نیکانو اولیاء و صالحینو نبی علیہ السلام با دا وحد شہدائی و لپخبلا تا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اغلوی شیدان و لبتا لیکن دا غختنے او دا سوال کول چی مال بیماری جوڑا کا او مال دا چلو کا او مال دا چلو کا لا دے یو کنا پخواب یو پانزو کیو خلق دولت لد اگر جی بار واجو ڈول کی بابا کی پروتو چوکا دے جائے غشی اس خدای پاک ختم کر نو چی سوک دچا بطبون ولا بلا وی ادب دغار لالا او ذرا غلی مطالا او جی تم اخلاص کے لدے تبی دا جنجالا او جوڑ کی لبے ڈنگ ورکل غار دبے ڈوڑ کے چھو دا غلط رواجو نا دل دے زمون پلانا کرنے پغار آگا سورے شوا نا وسط من معشومانو سوره شووا و معشوم بسوره شو ای پکی وردن نکا پوری آن پوری بیکتا ویدی سر با دی سوره لرشی او معشوله بیتی تاو شکر دی داسی زنو دین خپل کو کرا گئی خلق دیندار شو دیسی زنو نخده پا او دا شوبی و شکون خلقو تا شیطان پالا کیا چه اے نبی علیہ السلام مبارک فرمائی وی بعد وقت شیطان پا چا پا وجود کی ورنه نوزی نسو چل پکی پیدا کی دور حضور پاک فرمائی نو بیا و توی دی فلان کی لال شا چی دا جوڑ دی کی نو چی ال تلال شینا شیطان تی روزی نو خلقو توی یو گورا کنا جوڑ شو وی دا پک شیطان ننو تی وسوسا و دوا چی نو مالک دا خیر او دا شر بسوک گنو لوی اللہ بگنو دا نور اسباب دی او واسطی دی او زرائی دی اسباب داکتر دی جوڑو لی نشی دا استا یو سبب دی خا دا کرنگی کنے کانو بزرگانو لزے نو دعا تی غوارا پی ما دا پارا دعاو کا دعا بدلیو کی دا یو لیر الوی خبر دا ما لدعاو غوارا اب دا لدعاو کی دا خدای پا دربار کے سا کلمات بدتاو خی اگر کلمات بشورو کے اولاد بشورو کے نو بیا دا نیکانو دعا گانے خدای پا قبلی دا جدا طریقہ شو نو جناب دی دا بوتان جو کریو دا دا باران دے و دا دا سوری دے و دا دا فلان کی دے و دا دا فلان کی دے نو حضرت ابو بکر صدیق نبی علیہ السلام سر راغے او دا بیت اللہ پا مخ کے اعلانو کا اشہد اللہ الہ الا اللہ دا دی خبری گوئی ورکو مقیدہ میں دادا چی دا عبادت لائق سوکتے یو اللہ بس سوک نشتا سر بزا اللہ تا لگو بل چاہتا بانا لگو لما دی قسمی پا دی جماعت کی در طویب زیود اللہ ہور تا پھلیو سید علی حجویری رحمت اللہ علیہ دا خلق و تدا تاگن بخشو دا نمو ملدی غلط و خلق پی خوزی دی پل نمی سید علی حجویری دی دا ریلوی بزرگ سرے تیر شوی دی اور ریلوی نیک سرے تیر شوی دی قسم میلی پا خدای یو سرے میولی دی چی قبلی تی شاکلا او دا آغا قبر تی مخت و پسد دی و تولد او دی زیارتونو که دا سی طریقی جولی کری چی خلق ورشن سد دی و تلگی اللہ عبادت خو یوازی دا نیر چی منزو تکی پا دا سی طریقہ دا یو چا تعظیم کول جزان انتہائی عجزہ کے وغلوے کے او دخپل و کارون و متصارف ہے اگانے چی مال خیر و شر رہ کولی شی بچی رہ کولی شی دیتا شر کوئی بھی ارہ گناہ برا تخدے و بخی یہ توبہ دینی اس تلے
او شرک تا خدای نبخی ان اللہ لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء توبه دیو استلق شرکم بخی و کبی توبه لارے نور گناہون کد خدای خوخ جلتا بے ہوئے معاف بیکی پیغمبر با سپارشو کی بچی با دی سپارشو کی عالمان صالحان خو شرک اللہوی بالکل نبخا ہمیشہ دا پارا با جہنم کے پروتی اللہ دے مسردی دے شرک نرد دا پارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رو لے اعلان اکر واشہدو ان محمد الرسول اللہ ادھے خبری گوئی گو کہ نبی علیہ السلام دا خدا مبارک استار دے اخکل پیغمبر کہ دا اعلان اکر نو بس خلق پا ابو بکر را غمش طول کافران را غمشو چی خواہ خواہ کارم قیسے شورو کرے حضرت ابو بکر صدیق ہوا دم رہ ہوا خجلہ پوزہ دا غریب ماتا شو پا مخی ویلیو بیدے دیر زیاد زخمی شو او چی دبرا زخمی شو چی بیہوش شو بالکل صحابہ غریبانا نورم واہلی شو خوب انتشر شو حضرت ابو بکر صدیق دا قوم خلق رالل او دیئے بیہوش یورو کورتے بیہوش یورو او دے خیالو چی یقین نرے کدید دیوالونا بچ شی حالانکہ ابو بکر سما شم سرکوٹ سڑے نو او نا غلام عمریو دا مکی دا بنو تیم قبیلے پا سردارانو کی علوی سردارو خلقو بے قدر کو قوم دا حضرت ابو بکر راغ غیل غصہ ورن کہ دا زمون دا مشر دا سلی دا ولد خلقو اگر راغ قوم او دا بیت اللہ پا مخ کی اعلانو کو وی زمون سلی کو مسلمان دے و دا پلان نک دینی پریخ دے اپیشو خپل کار پیشا ساسو دا والو کا پولو ترس تالو قومیم کافر دی مسلمان نرے دے وقت کے خو بیام پی خفا دی اوی که زمون سلی ابو بکر مر شو فلان کی نبی انتقام دی دا زمون اعلان خلقم پریشان او دا مکی سرداران چی واقعی دونا والی نو پکا چی بے ہوش شو دے بے ہوش پروت تیمور و تناستر ام الخیر او سوک لاسون مگی سوک پل اخپی مگی سوک پل گت مگی سوک پتا چغی وی سہر بے ہوش و مازیگر پا ہوش کرا جی سنگ پا ہوش کرا گی لومبے تا پوسے ہوکا لومبے خلق و تگیر او کافر تیتا ہو دی لیکن مسلمانان خودشتا اخو سرد نبی علیہ السلام دار ارقم تا سوک پل گرون تا لارا لوم بیتا پوسی داو کو وی ما تا دا نبی علیہ السلام حال ہوئی چی اغب سنگی لوم بیتا پوسی داو خلق تی طول خوار شو ملامتا کوئی چی دا غد اللہ سا خدا بانی دا تکلیفو نتیر شو دا غد اللہ سا بے ہوش شو او دا مینی دا نتوی شو او چی دستر گیو غلو لینو بیون دا غد تا پوسکے نو بازی دا قوم خلقم تیرا وار شو اغبی نا ما تا فورا پتا الوائی مور ولا الو نرم قرآن بے ہوش دے جدا قلین امیون بیگی جدا اللہ اخری ہم بچے دا اخری لگ دیو کٹے طبیعت برابر شی سارا دا سے بے ہوش ہے دا لگیو گوز کچے لگا تند دے ختم شی وی مور تر سوچے دے نبی علیہ السلام دا حال نا نی خبر قسم دے کدا و بس سکو کمو دے قرآن لگی خلم بیو سکتا دیتا محبت و مینہ مالا فورا دے نبی علیہ السلام خبر راکے مورم و تملامتا کی مور خبری رستو دی ما تا دقبل جانان علو آئے دما محبوب کم دے سنگا دے لکا وال تکول شروع شا ابم زخمی ابم خوگی خام خواب زخمی بھئی خود بھئی ما تا علو آئے وی منتس خبر یو منتس پتہ لگی وی دا عمر خور دا امی جمیل وی اغیر تا پتہ لگی اغیر تا توسو دے نو بچے دے بیا مور کافر دا لا مسلمان ندے خو بچے دے پا بچی خام خواہ دا خلق و رحم رازی نمور ذر لارا دا حضرت عمر خور تا امی جمیل کرا وی ذر آگلیم زمازوی دے ابو بکر او دقا سے سارا دا سوال شوی دے و بیہوش پروتو او دگی دے نہر نہر دیمی نتے بیگی او چس ترگیو غلولی نا محمد نمخلی صلی اللہ علیہ وسلم نو بگی خود منتصف پتر چیئے بکم جائے کیوی او اس تیرا تیادک لے کدا غینا تپوسو کے اغریبا ہو یاری دا چکزا علو ایمہ اسینا مالا سوک تکلیف را نکی ویسو کبو بکر دا خوئے نا پیجر زانی نا غرض دا نو کبو بکر نا پیجرم سوک تے ویزا مازویر استانو میں غشتے دے ویزا بلچا بے غشتی دا خوئے نا پیجر یارا وی تو رے گا کہ تا دونا پا دے خپل بچی پریشان ہے در سرازم چی دیو گورم پا خپلا زانی نا جانا کدا بسو کی مرالا نو چرالا حضرت ابو بکر تیو قتل نو پا جالا شوا تا اگر خو پی جند مسلمان رو پا جالا شوا نو تی فورا حضرت ابو بکر تپس کو مجمین دا نبی علیہ السلام حال لاتا دا
خپل محبوب ذکر راتاو که څنګه دی نو هغه یریده مور ته اشاره وکړه وی مور دې ولاړه ده وی مه یریږه ته وایا وی په خیر دی ټیک ټاک دی وی کوم ځای دی وی دار ارقم کې دی وی ما ولا بوزه مور ته یې مه چې دا لږ خوراک وخورئ مور چې مې نبی علیه السلام په دې سترګو نه لیدې قسم دی که ګوتې یو پریشان یم خامخا په هغه به غزار شوي زخمی بی زه به وینم نبی علیه السلام نو پاسېدی کوم ځای شو پس یو کس یې ونیو مور ورسره شوه د عمر خور ورسره شوه وی ښه دې وخت کې مه ځه چې لږه تیاره شي نو لاړ به شو هسې نه په لاره څوک ګوتو مخې له در شي بیا غزار ونه کړي نو چې نبی علیه السلام لا ورورسېد او پیغمبر علیه السلام یې ولید نو ډېرې وژړل او صحابه هم ورته وژړل او نبی علیه السلام هم ورته وژړل وی د الله رسوله چې ته مې روز ولیدې ټول غمونه مې ختم شي جوړ شوم ټیک شوم د الله رسوله زما دې مور ته دعا وکړه مور کلکه کافره دوی سره به جنګ کوو حضرت ابوبکر صدیق سره او جګړې به ورسره کوې پلار دې کدی دې پرېښود او والته کول به خورې وی دې مور ته مې د الله رسوله دعا وکړه چې زما دا مور خدای پاک مسلمانه کړي نبی علیه السلام لاس اوچت کړ یا الله د ابوبکر دا مور مسلمانه کړي فورا خدای هغه مسلمانه کړه مور یې مسلمانه شو دا حضرت ابوبکر غوندې شخصیت باندې دا تکلیف تېر شو داسې نور صحابه حضرت بلال رضی الله عنه دا هغه واقعیت خو درته معلوم او به یې نیوه نو د مکې په شګو به سملو په ګرمو شګو او بیا به ګرم ځای له یو ځای ته چا بوتلم د مکې شریفې نه بار وي رضا غزی رته خیم چې هغه بلال به وته بوتل الله ته پته ده تاریخ کې څه ذکر نشته خو یو ملګري بوتلم دا هلته ډېر زیات پاتې شوی دی نو ما چې هغه علاقه وکتله شګ او ګرم او کاڼي و داسې یو پیم په کښې شال غوندې و د کیکر بوټي و په کښې ډېر زیات ما ته دا ځای دی دا په شګو به یې سبلو او د مکې ګرمي ډېره سخته ګرمي ده او بیا به یې ګرمې تیږې راواخېستې کاڼي او دا ګرم ګرم ډبرې دا به یې ولې په دې سینه د پاسه کېښوه هغې تو به مو او چې دې ته سا نه شي اخېستې مړ شي په دې کښې او چې کوم زخم به یې جوړ شو شګې به یې ولې واچولې په کښې او په دې هم نه پرېښوده ماشومانو له به یې چوکې ورکړې غنو والا چوکې ازغو والا چوکې ویشا به یې دې وهې دې به راګیر کړ وهه به او د هغه د خوله کښې یو ټکې بس پروت و الله احد الله احد الله یو دی یک تنها دې خدای شریک نه لري دا بنیادي څیز دی ګوره الله یک تنها دې شریک نه لري څه معنی په ذات کښې یو دی او یادو ساتې رڼو ګورې چې څنګه دا شرک دی چې ته خدایان دوه ګڼې دا هم شرک دی چې د الله خاص صفت بنده له ثابت دا الله چې کوم خاص صفت دی دا چا له ثابت دی بنده له دا هم شرک دی دا هم کفر دی د بنده او د خدای منځ کښې فرق به ساتې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر لوی شخصیت دی لیکن الله نه کم دی الله نه کم دی حضرت عبدالرحمن بابا څه وایي وی داسې څنګه دی خدای مه ګڼه بې شکه چې بنده دی خدای مه ګڼه بې شکه چې بنده دی نور کل واړه صفت دي پرښتیا او عربي شاعر وایي لا یمکن الثنا کما کانا وایي هغسې ثنا نشم ویلې چې د پیغمبر د شان سره مناسب دی نشم هغسې تعریف کولی خو دونه به ویم چې بعدس خدا بزرګ توی قصه مخ وی دونه به ویم چې د الله نه لاندې د هر چا نه دې مرتبه اوچته دی خو خدای نه دی ګورې خدای نه دی او د الله چې کوم خاص صفتونه دي دا به نه ثابتوي که نبی علیه السلام لا بل پیغمبر لا بل چا لا د الله خاص صفت مونږ ثابت کړو کندې ته پرېږدو تبه ته پرېږدو هر ځای هر وخت موجود څوک دی دا صفت په دلله او هغه څیزونه چې زمونږ په سترګو په لاسونو کښې نه راځي عقل کښې نه راځي چې هغې ته د غیب او علم وایي دا چا سره ښایېږي الله سره بنده له به نه ثابت خطا دې څوک نه کوي نو دا یو عقیده وه چې په دې عقیده د نبی علیه السلام جګړه وه په دقه څیز جګړه وه نه په بادشاه وه نه په مال وه نه په دولت نو شرک فی ذات چې دوه خدایان ګڼې شرک فی صفات چې د الله خاص صفت چا له ثابت کړې بنده شرک فی ربوبیت هلکه وایي دا پالونکې خو الله دی وایي دا نه فلانکې هم لوی ول کوي او غټول کوي دې هم پالل کوي
دا شرک دام دا چا صفت تے دا ربوبیت دا اللہ صفت بندہ لبا نصابت فرق مصابت ہے باہر کے افزماروں حضرت بلال بے ہوا او دا سے بے پچام کینون وہ چیوی نہیں بدا غریب نہ بے دے او دا اگر دقا یا ووازو اللہ احد اللہ یکتا شرک نہ رہے نہ پا ذات کے نہ پا صفتونوں کے نہ پا کارونوں کے نہ دو خدایان شتا نہ دریشتا یاو دے او نہ دا خدا صفتون پا بلچا کشتا او نہ دا اللہ پشان کارون بل سکتو بل سکتو نشکو بچی با خدا در کئی شفا با اللہ در کئی خیر او شر دا اللہ پلاس کی دے اللہ بے در کئی نورت پا میں خدا پیدا کئی انسان اللہ پیدا کردے خدا بے فنا کئی بے اختیار اللہ بل چالا نرے والا ندی با بیا ہوا نیوزد حضرت ابو بکر صدیق پلار روانو او پدی غریب لو بے کہ دے لو ما شمان امو یا لو اموی پا کان امو لو پا چامکین اموی او ادا پرید او دیوینا اللہ و احد دا حضرت ابو بکر پزلو اس وزی اما لکتا ولوی وی دا مرئی خرسینا وی وی نخرسو وی پسوی خرسی وی پا دوم را پیسو بس لاو کورتا و پیسی روڑی ولی ول کل ابو بکر امو خلی رو خیار گانا لی دارا دوم را پیسو خونو پا دی خورده پشان لس مرئیم کی او دی خود خدمتم نلی طولش پا دا غا حد حد چگی وی دی خود خدمتم نلی دا کارم نلی او دوم را پیسی ری پی راک لی وی بس تا پری را دکی چکم کمالات کی دا پا بلچا کی نشتا ما دی پی جندل لی نو چی کور تیرا وست نو بلال و تسوی دا حبشی و دا حبشی او تسوی وی ابو بکر زان لده غشتیم که خدای لده غشتیم الله اکبر که زان لده غشتیم نو خایر اتا کار چی سکاری چی در لو کم او که خپل رب لده غشتیم ما او رب پریده چی در خپل رب عبادتو ما خپل خدای تا پریده اکه زان لده غشتیم کم خدمت و اینما زان لده غشتیم اللہ لده غشتیم او زدن النفس زاده نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو اعلانو کم وی ابو بکر سیدونا واعتق سيدنا وي ابو بكر زمون سردار دي او زمون سردار يا داد بلال ته سردار وي اعتق سيدنا زمون سردار يا ذات كده غلامين بچته حضرت عمار او حضرت ياسر الله اكبر دا سبه وهل دا سي حضرت ياسر رضي الله عنه بوالو تقول شهيد تغري وهب اوچتا اور اخلاصو میں او پا دیخپو کی بیوتا پڑی واچو لو پزمکا بیراخ کر جنگ پا سدے ایرونو پا دی ندے چی پیسے دولت مال بادشای دقا یو ٹکی باندے جگا لگا چی اگر وی اللہ احد اللہ یو دے اغیب خلیل شریک کر دقا یو ٹکی باندے جگا لگا اللہ احد جگا لگا پا دیگا ندوم رہو وہو وہو چی غریب شید شو شید حضرت یاسر او بی بی اے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغیم شہیدہ کا او پا دمر بے دردے شہیدہ کا چلا غیم مثال نشی پیش کے دی او خیرہ وستن دیکھ پہ پورے والا پڑے اتارا ایو پڑے دا اوخی پورے اتارا بل پڑے دیکھ پورے اتارا دیکھ پہ پورے اول تے اوخی پورے اتارا او دی دوارو اوخو تا بو جہل ویدہ اوخی روانے کے اوخی غڑے لوے طاقتی چی روانے پہ دا خپے دا غریبے کو لاؤ شو نو پا جلا شو نو یو در ویدہ اوخی اوخی پہ اوخی وی مدر توی مچے نشو ٹنگے دے کر دے سزا تا پمینز بڑی شلو ٹنگے دے نشے دے در توی مکنا پرے گے دے دا نوی دین دے دا زور دین دے قبول کر وی نا وی اور جالل والی وی ما خو پدی تکلیف ندی جالل چی دا تاسو ما پمینز شلو پدی میں ندی جالل جالم پدی چی دیر اٹپے مو پوٹے نے اندے سامنے اس پر میں پدمیان دوزائے کے سابرہ نو خیجی جالم پدے چیرمان و افسوس زما پا وجود سمر وی اختدی دمر ما کی ساگانے وی او ہر سام پا دغا طریقہ دا اللہ دا دین نا قرمان کرے پدے جالم نبیا و سر دیر ظلم ہو کہ انہیں زیر آواغشتا او باغی با دیولا دیر دا حیاء پدے کے غزاروں کو پاغی کے شہید ہو دا دا دین دا پارا قربانے دی گوارے من سوک لگے من اغسیز دا پارا چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم را من اللہ روان دے اسم نشتا من سوک لگے
من دین لسه قربانی ورکوا جماعتونو پوری من خنداگانی کو پا علماء پوری من خنداگانی کو دا دین نخی خونن صندق دیگه پیغمبر خونشتا چیتا دا غلاس کل دی صحابه خونشتا چیتا دا غلاس کل دی و جی صبح دا دا پیغمبر دین خی او پا کم دیا که دا پیغمبر دین خود لیکی که دا غد دین لیکن مسلمان سوچتا که علماء پس تکن دل که تا نصب پیسی دا ننگوار دولت دا ننگوار دین دا تخی من دا تخی قرآن دا تخی نیکی دا تخی جنت لار دا تخی دوزخ ندی بچ کئی و دی دو عمر روزو که سو کالو که دا ما تاسو سرا ما دا نچه تا دنیا مطالبه کرد لکه چنده ده ده جمعات لگوالا پس کور لینه گوالا تاسو مخی پا ده جمعات تا پاسه لگی داری تاسوی بیده پل لاس که منالی خدا چی ده اغلا میو شیل شو خوده ده پار شیل شو چی تاسو ده خوده جنت والا جو ده دخ نم خوده بیده تاسو ده علماء هم تک تک کار جمعات که سکی گی ده رنگی او گوره تاسو ده نیکان خلق تبلیغ والا او ده نور دوستان سوی ده ده خود طالبان ستاسو پا ٹکلو لگیا دی نو سکی نو خود دین زکی که نو قرآن زکی دین زکی نو ستا تا طالب دشمنی نو تا جماعت دشمنی نو تا مدرسی دشمنی مدرسه که سری خود خود قرآن پا که خود لکی گی که مدرسه که سشر دا پیغمبر حدیث پا که خود لکی گی که نو سکول سر دشمنی نکی یو نسخه سر نکی او دا خود قرآن سر که علماء سر که نیکانو سر که گیری تسپت گوری پتکی تسپت گوری ولی تو خدای نمانی تو قیامت نمانی قبر نمانی دیل بنده طول مر بجم دی دا صحابستا پیشوایان نو دوی سکلی دی تا سوکلی او غلطه کمی خو پات چاکی بینو دا خود سوار نسم سدی دا خود صحابو سدی ندا غلطه پا چاکی نشت دی قربانو تا گورا کنا دا با دا قیامت پرد دا دی ساب کی گی احتساب با خدای کئی سو میا با مدره که دی سکلی دی ستا مور سکلی دی بلال با مدره دا من یازبینو دی سکلی دی تا سکلی دی دا یاسر با مدره رضی اللہ عنہ دی سکلی دی او تا سکلی دی بیا با مکسکا و رسول اللہ مبارک با مولاری حضرت آدم علیہ السلام با مولاری اور پیغمبران با مولاری قرآن با دی مولاری دا قرآن اس ولی خبری خونه دی دنیا جن دی تیر بشی جو پا قبر ورا لی خدای قبر کونو مو دا با قبر کی پروت دی وانا قامت لو يا رضا روانا اخو الله بس ده پیدا کرد افحسبتم انما خلقناكم عبسا وانكم الينا لا ترجعون حضرت عمار رضی اللہ عنہ بچو بیا لیکن اللہ غلب یا لوی مرتب بھی مور کر دی مسجد قبا کی شکل نبی علیہ السلام جو لو دی حضرت عمار بخلق لو یا خخت ولا دو دو خخت رو لدی نبی علیہ السلام چو وقت قتل فیح عمار تقتله الفئة الباغية باغي بلا بدي وجني فلا شيء تيجي دا باغيانو دا لاسا دا موجودة فدا نبي عليه السلام كما خبره جدا پیغمبر علیه السلام دا خلينا پیشن بویو جدا رسط زباني حقیقة موجودة وي دا عدد او دا قل نباب دا پیغمبر موجودة دا هميشه بي چکل خده او قوالي نو بيو چکل خده او نقوالي ني دا دير سوزوني ندي ويو دا دير ويري دا دير وطفتا و دا دير نو لگو نو نتا جنگی سے سین کے دے غریب پو لگی زخمی شو چاہتا وی مالا ودر روڑے حضرت عمار نچو بے والا روڑے آغا سلی والا دو بو پدے پے روڑے نچو پے لاس کیوں نے والا نستر گنے بیوخ کیوں بے دلے او خوشحال شو دا خوشحالے نا گواری بی پا غم نجالم پا خوشحالے نجالم را تیس کم وی ما دخل محبوب جانان نوری دلیلی محبوب پیغمبرنا چی امارا اخر مشروب با دی پیوی دک سات پس با اخر با پیس کے پی بستا اخیری مشروب ایدا با اخیر اس کے وی ایدا میں اخیری مشروب دے او وی دیر خوشحال امنن دیر الوی مبارکی دیوی امار تا چی نن پس دخل دوستان سر ملاقات کئی او ساتی لالو خطو بے کسے کی دا دین خدمت کرے حسانہ خبر رکھا دلتا بے اصلاحی راشی او زمان اسلام خلاف بچے گئے ہوئی تاسو بے جمدے پرے دے نو شرک و کفر کو داگوی دینو او صحابہ باقی کی میں اس کے چگہ ہوئی
ابو جهل راغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا او دا پیغمبر علیہ السلام پشان کے دیر سخت گستاخی ہوگا دیر کنزلی و توقل دا سی کنزلی و توقل جی نبی علیہ السلام کے خاندان کے نسب کے زیب رہ نخو حضور پاک چپ ہوگا گی انہوں نے اسے انہوں نے دیکھ حضرت حمزہ تر اخکار لا ترے دے ان اخکار نراغی لیندہ و غشی و سرو یو خز و تعلوی یرا حمزہ ارمان که لک ساتمخ که راغلی وی درواره حالت تیلی دلی وی وی سنگا وی نن قوتا بو جهل دویل سیاد بدرد وی وی خان وی او بس نیخ داده با عدد تو چی دی بنی رخ خطور بچی براغنو بیت اللہ لبتو نیخ وراغی بیت اللہ بس بو جهل پک ناس کو دل و سرو اغلینده یو چه تکلا لغشی اغلینده او ابو جهل دی کپر دی رو برو وی تا دمار و عرصر کار سر دیده اگر پل دین او ستا پل دین او که ایمان دکی او نره را میدان داشه دا سی سخ شلقی پسر ورکی جده ابو جهل دستر نبی نروانشه او ذکر نه وی ما کلمه وی دا اشهدو اللہ الہ الا اللہ و اشهدو ان محمدن عبد و رسول کتلار کی زوری را دی پاسه خلق ور پاسه پاسه دل خواب ابو جهل وی غلی شریع وقتی دی پا جوش کری او میر واره بی بیزه تکره دی خیر حضرت حمله سے کور طلاب پسوت کے پریوت چی دا خو ما جذباتو نا کلیمہ ہوئی زور دین میں پریخ نوی دین میں قبول کر دا میں سوک رد ویٹول اشپا میں خوبو نا تو نوی سار عالم بیت اللہ سر او دریدن نو ما خپل خدای تا سوالو کچی اخنا آیا ما خپل دا پلان میں کزور دین پریخ ہو او نوی دین میں اعلانو کہ جذباتو کر عالم غصہ کر عالم آن اولا میں مطمئن ندے خدای چی کم حق اغراتا ہوئے وی پروردگار را تحقق خواه پر شکونه می ختم شو ایمان لال خدا لکی مضبوط کرد دا آغا کنزلو خدای بدل دل تور کتره مسلمان شو چا تا با تکلیفو نرسی دل سو بواحل که دل او چوب با خدای پاک چرا چا پا قسمت لکلی و اب مسلمان دل حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا آغا ترو دا کجور پوزکی کی بیو ترد تو زکی بیتے گیر چاہ پیرا تو کو پپولی بیوتا او سر تا خود تر خود اپلار پا دے ویسو تا تغیر نشی کوئی حالانکہ دیر لوی شریف و نفس و لوی خانہ دا او دا پاسا بے پی پوزا کی اتا لاؤ او لگی بے و تر لاندے نہ کاؤ دا تکلیف ہونا لیکن اللہ و سر سوک لے دے خلق و سر دا یو پیو نبی علیہ السلام شمیرے لی دی یو پیو پا گوتا کری دی ابو بکر فیل جنہ جنت تبزی عمر فی الجنہ جنت تبزی عثمان فی الجنہ جنت تبزی علی فی الجنہ جنت تبزی یو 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 پکو تقود لیدی شمیر لیدی یو یو بس کفارو میٹنگو کو ویرد نبی علیہ السلام متعلق دے بس چلو سرو دا خود تنو دیر خلق روان دیر ورو یو یو کسی مرگری کی تا عمر پکی نوجوان حضرت عمر رضی اللہ تو رواغش تا ملوی تاسو لچل ندر دی ما لرز دقا دیوارا لبکی دل تکین خوز ما الا بزک کور تزم دوڑے با خورم او ببس کم تر سوچے میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر نی پر ایک لئے دل تا مدل نی رو بس آگا خوما حرامیان ہو تے زندباد ہوئی ما دیر آگا تورے میں تیکینا ہوئی ستا تلالا و تیو صحابی پا مخوالا گئی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دیا بل یو بل صحابی مالی حضرات یا رہی چی پا ما خوارا غیوتے وی عمر سکے یہ رد جو پلان کیلے وردن او نوی دین خوارای او طول قوم کے اختلافات پیدا شو او ننے نپرے رمسار باتے پا تورا وا اخو صحابی اخو پٹ پٹ مسلمان عمر دا کار گران دے نشکول نیت خام خیکم عمر دورا مکہ و ریلوی قوم ہے دے یہ روی مادی لگر قوم ملک خدا کار دنن کو و توی نیشی کولی مکوا و دی پی پیشو وی لکت لکت سعادت معلومی کی لکت چه تم سابی شوی سابی بری بری دین انتا وی لکت چه تا برابر کم اگو تے ما پرید ورشد خورا و دا اوخی غم دیوائی تو چه لکمی دیوی و جنو پسی زید آغیر اناس تا دا خور پور تننو تے پیغوری والا نعرابو لکو پیغور لویشو بس فورا لال نبی علیہ السلام نے پزے پر خود خور کر رہا تو خور نمی فاطمہ
چلتلا او دو او کنم سعید ابن زید چلتا سنگلالا اتفاق تا گورا اغیر یا استاد را اغیر دی قرآن و دخی حضرت خباب رضی اللہ عنہ آغا چه وحب غریب تکاو او تا قرآن خی او دروازه نان پسی ردن نزد زیر کلی چه او منور اغیر دروازه لی دیکاو تا دروازه بندوا چه غوگی که خود قرآن شریف تلاوت بولی او خود خبر خود تک تا دا خود ما دا خور اوخی مسلمانان شویری نو دا غسین دا تور پاگا سطح باندی پاگا لاس موٹی باندی دروازه والا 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 که اغیر خود پیشو اغا استاس تیوی حضرت خباب توی دا سی کارو کا تیو غالی تا پتش کتلات دیکھ او ازیو خیمو دا خور دا نو بس خدا را پیخه کری دا سو چکی که دروازه ور تسین کولاو کلا نو دی اوخی دا پا پرزو نشو او کلان دی زینین و برا زیشتا خواه برا اوخی جی برا در خوری دی او برا زیشتا اللہ و وقت برا اوخی جی برا زیر دی او غی سر پا پرزو نشو او داسه لگیا دی چی دی خوری سورا ورمو سورا او دا توری پا دی موٹی ای وی راق پل اوخی نو دا خور ایرالا چی او خامی رور دی بل خامی اوخی دی خلاصی ای کون خدای مو بخلق من بچنده که تعاون بکی خان لکه زمون در دیر زیاد نو دا خوری ورا لاؤ دا دوارا خلاصی کئی حضرت عمر سپیل و چتک نو دا خوری پدا مخ والا و دمر مضبوط سپیل ورا کلا دا غیر دا مخ نوین رووتی و دا عمر پا مخ پریوتی بچه دا سیوشو نو بس خورم دا عمر خوروا وی لاست اخلاص و تورا دی تیرا یسا دی خوخی تورا دا سلام من ملکا بس من مسلمانان شبی نو چه ده ده خور ده اوخ کو تاو قتل ستر گو تا او ده وینو تاو قتل نو پولا که رحم را او خبره خود تو اکی خود وی تاسو سوی ما تاو خواه وی نا نخواه تو پلیتی تو کافره تا منده نخواه وی سچا لوکم وی لام بید بس حضرت خباب رضی اللہ عنہ پویشو اپویشو چه ده نبی علیہ السلام بیگانه دعا عرش تر سیدلی ده اثر شوه ده بزر روه ده کتلان ده نه ای او مرا قسم ده تا چه ده چا مرگ پسه ده بگه ستا ده ایمان ده پار دعا کرده ستا خیر خواهی پسه گرده او ده شپیه نبی اسلام بگه دعا کرده اللهم اعز الاسلام بی احد العمرین خدای پا ده دو عمر کی و مسلمان کی نه ده نم عمر او ده ابو جهل نم عمر ابن حشام دل تغییب ورک ده که یو مسلمان کی دلی بیگا دعا گفتی دو تی مرک پسی گرد از خیر نتایی تی مرک پسی گرد وی لم بن وی توای سری وی ما تا کوئی سوایا کنا نو چی سنگ پان را والا ولا قرآن حکیم بے پتختو لیکا لکجورو پتختو بے لیکا پا دبرو پا کاغذ دو دا نبی زن پمیس کی چی تختی را والشتا لنبی آیت عجیبا دی لنبی آیت اگه داسه ده چه اینی انا اللہ اینی انا اللہ ظالم لا اله الا انا ما سر شریف نشت فعبدنی زمان عبادتو کم و اقیم الصلاة لی ذکری او زمان ده پارا ما ده یاداش کما یاده نمونزو کم فمان زمان یاد دالون بی آیتو لا اللہ ده توحید وچه ده ورد لی پلکی اثر رو ویده چیزو نبی علیہ السلام نو بس خوشحال شو نبی علیہ السلام دار ارقام اول تاغت اطلاع رسیدنه چه عمر دی مرک پسی رو تیره او تورا و سر صحابم پریشان کری سنگ دار ارقام تور ننوات صحابه و سیبا غدر آگه نبی علیہ السلام من بیر بخان درم ویده خواشه ویگه پخان نیت راغلی هر کلی بوتا ویم او که پغلط نیت راغلی ده پدا تورا بطی دا سر وار حضور پاک ورمن نکلی ور تیز شو عمر دا دقا زینک لکلی اگا بعد دا عمر پا رفیدو شو او پا رستو بیاوی رستو وی قسم دک دا سی حال نابانده چه تراغلی که دا نبی علیہ السلام لاس مبارک میک بگریوان دا رو رسید وی دا سر دا ویختون دا نکا پورو من دا وجود نخوالی و بیدی وای عمر پسن یا تراغلی شابا وای دا اللہ رسولا دا ایمان پنید مسلمانه کلمه
کلمه وی او طول صحابه ده خوشحالی نبی الله اکبر خوشحالی نبی الله اکبر او جناب فرشتے سوائی اسمان کے فرشتے ابن ماجہ کے حدیث تے ابن ماجی پہ حوالہ درتویم ابن ماجہ کی سری استبشر اہل السماوات بے اسلام عمر دلتا جسی مسلمانان خوشحال دیو بل مبارک باد ورکی مبارک شاہ عمر مسلمان کو نو پووا اسمانونو کی فرشتی یو بلتا ترغالو جو مبارک باد ورکی مبارک شاہ عمر مسلمان اخوذ مسلمان ور یو یو بیدہ اللہ رسولہ دا دین حق دے کرنا بھی ہو کچھ حق نہ دے نوی پٹ والی ناس شو بی ما تلادر نشتا بی دکھو پیوالا لب راگی ربیت اللہ خوالا ادرے اے وی کسوک میں پی جنی خوڑے رکھا دا او کسوک میں نے پی جنی نو آنا عمر بن الخطاب اس اگی ناس دے جنی نبی علیہ السلام سر برو دے آلتا ناس دے او ایم ایمان رو لکھا مسلمان شو من اختار لتا پخپل اختار شو میں ایمان رو رو او کچا کے زوری را میدان کریش نو گرم زیل سو خپنوڑی بیا پا غریب ار سالی ورد پا مضبوط پالوان سوک نشی ورد چاکے جورت نو چی بیا پاسے دے نو وال تکولم شروع دی لیکن خلے یو یو کس مسلمان ہے یو یو کس مسلمان ہے باہر کے زمارونو دا تکلیفونو سر اسلام خور خود دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس تو گو دے بیت اللہ خواکی و ظلمون سکو ابو جہل وی سوک بلال شی کہ رفلان کے قصاب خانینا یو پیروان روی من خلق تلری ایادو لری اصل کی عربی کے سلا لفظ دی سین لام پیروان تفی اچھے کم غوا لنگ شی او بچی پا کم غلاف کی بندی اگر کم وخ کی وینو ڈاکی پیروان تفی تب سوک روی اقبیب نے بھی معاید سپیر پاسی لال رویڑو چرا وہ اسے چلو سرو کم نو نبی علیہ السلام تے اشارہو کہ جدی پس اجت ہو جی پر املے والا کیا نو حضور پاک لے پملا رکیا چاکہ جورت نو چی تے غلط ہو روی حضرت فاطمی تے چاہلو ما شما وا ما شما نو تا خصو غج نو تے اپا مند مند لالا اگا شیئے دے نبی علیہ السلام دے ملانا ہو داو قبیب دے بی معید دے اور رضاقی و پیغمبر علیہ السلام دے دا غصی گریوان تلاس را چاو تاو ایک توالا او نبی علیہ السلام ناس تو کہ زوری ورک پر دی کنڈو پرے ور حضرت ابو بکر صدیق را گئی آغیت اخلاص تا اتقتلون رجلا یقول ربی اللہ ظالمان و اخوی کی رب میں اللہ دی نقاس ہوئی وجہ او حضور پاک کے ہر قسم طاقت مو خودی وقت کدہ اللہ حکم داری جتا بغد گئی پھر اس تو بسر دو رب بلکل گئی پدی ہر سنہ کام شو یو دل تا ابو جہل ہوئی ذکر انتا پیغمبر ہوئی ویدا پیغمبر خوصا موجزہ بھی کرنا وہاں کرنا ویدا اس پر میں براتنی میں نکی دا سے موجزہ بے بغختے کہ سڑے ہوئی تی پر آسار میں ورچکول ہو لگو خدا ام بے خوب آسا جبل بے خوب آسا و خطل ویرازا اللہ نے سوالو کہ اللہ بے کم دا موجزہ کم را ویرازے خیجا جبل بے خوب آسا و خطل وی خطا دا اس پر میں نیم شوا بیا با میں امانے بیا اللہ اس پر میں دو دائے نیم دا غرنا یو طرف تا شو نیم دا غرنا بل طرف تا شو اقتربت الساعت وانشق القمر نوچی سین یعنی ما شو ناغی سوی ویدا دی نظر بندی اکلا پا مونگا جادو دیو وی خانو زمان نظر بندی خو پتاسو کی گی وی یو وی دا بار خلکو نتا پوسو کی جادو خو تاسو باندیو شو وی با خبر ٹک تا نوچی کمی قافلی پلارا دا مکی را روانے وی روز دا پس را جاغین تا پوسو کو تازو غب پلان کش پس نولی دی یروی نسکو میں پا میان دو شوی وار یو اس منع کنا یروی غر جادو گرے پرور دنیا لی جادو چلی دی آیا دن نا توقع بے کوئی بہر کف سوا قیات وقت ملے جو مکی بے ہوئے اسے دے پا انداتا سرونو پا دے اندازہ باندے دان پوئے گئے کہ دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مبارک وجود ناغا پا صحابہ دے دین سونا قربان ہے ناغا دے امم سو قربان نمو مال کسا قربانی ورکلا نمو پا جان کسا قربانی ورکلا نمو پا اولاد کسا قربانی ورکلا اولتالا دین پوری خندہ بے لے گئے نیکانو پوری خندہ گانے بے لے گئے جمعاتون و مدرسو پسے
او پا علمان او دنداران او نیکان او گیر پوری او پتکی پوری خنداغانی مو بیدی کم از کم در این ازان ساتی مال گرانوان دی دنیا دا هر سب پاتی دی دا بچی پاتی دی دا مال پاتی ری دا کارخانه دی پاتی ری دا موتر دی پاتی ری او که دا چار یلا و خر بیغت دی پاتی ری دی قبر نبز حساب کتاب برا سرکی دی او حضور پاک که دا کم دین دا پارا محنت کردی دی او خواری کردی دا اغیل با منگم کار کم رب العالمین دی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم مبروان دی اللہ دی زمون دا حضور پاک مبارک کل عقیدہ کل عمل نصیب و گردو لگی اللہ تم دا گمراہون پا من کو سات خدا رشتیا و سچا عقیدہ و سچا عمل نصیب کے اللہ کسوک مریضان دی طول شفا ور کسوک قرداران قردون اخلاص کے تو مرگو زنانا دا کور کے پال جوالی دا دو کے رب العالمین و تشفا ور کے اللہ کے پکورون کی سو بیماران دی کس پتاروں کے ٹوڑو اللہ شفا ور کے کدہ چا اولاد میں بچی نے خدا ہے ناری نہ صالح اولاد ولا ور کے اللہ کے سو کو پریشان ہو ٹینشن نہیں کی اللہ پریشان ہے خوشالے بدلے کے خدا من مخلوق تو شر میں استاد تھے سو بے روزگار دی روزگاری نصیب کے بچا روزگاروں دی پکوڑے دے لو برکت تو اچھے دنوں دی جمعہ کے چا تعاون کرے دا مال یا دا بدن اللہ طول لپر عباد جرون ورکے او زمین دا جماعت اللہ پا دین عباد کے پا منزگزار عباد کے او دا قرآن شریف پا تلاوت ماندے عباد کے خدا تا زمین نرازی شے او دنیا آخر کم دا خپل قہر و خپل غضب نا پا مامان کے اصلاح دے او آخر وقت کم بخلیدہ کلمہ نصیب کے جلال الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چسو او دس مات کی تش او دس اچھ نکی دارے روی گناہ